السلام علیکم. زه فواد بادشاه. زه امید کوم چې تاسو بخیر. نننی ټاپک چې زمونږ کوم دی دا لیب ډېر زیات امپورټنټ دی. په دې لیب کې دننه به مونږ چې دی نو مونږ به بیک ډورینګ چې کوم دی هغه مونږ کریټ کوو with using Netcat پروګرام چې کوم دی. Netcat دا یو پروګرام دا نیټورکینګ یوټیلیټي دا یو ټول دی چې د دې په تھرو باندې بیک اینډ مطلب دا چې یو پورټ سکینینګ کیږي یا پورټ لیسنینګ کیږي. دا یو بیک اینډ ټول دی. د دې په تھرو باندې فایل چې دی هغه هم ټرانسفر کیږي. اکثر دا چې دی نیټورک انجینران چې کوم دی دا یو قسم شی راخ کړی بیک ډور باندې او دوه ډیوایسز چې کوم دی دا په منځ کې دی یو بل سره کمیونیکیشن کوي. زموږ سکیورټي والا موږ کوشش کوو موږ دې ته وینا وکړو چې بایجانه دا شی مه کوئ، دا شی ښه شی نه دی. خو هغه چې دی نو هغه ځان ته څه وایي که نه نیټورک انجینران چې دي هغه وایي یاره موږ به یې کوو. خو چې کله هم بیا راونیوی شي نو بیا ورته سکیورټي والا وایي بایي دا یې چل کوې اورې. نو دا ښه ټول هم دی خو ښه ټول هم نه دی. مطلب دا چې بیک ان هر نمونه شی چې هم په ارګنایزیشن کې بیک ان ټول وي که نه هغه بیک ان هغه کمیونیکیشن راغی that's not a good thing though. پوه شوې ښه خبره نه وي ځکه چې هغه نقصان رسولی شي نیټورکینګ ته. نو اوس دلته زمونږ فوکس چې کوم دی ابجکټیو چې په دې لیب کې کوم دی موږ به د پورټ سکینینګ به کوو په دې نیټ کیټ په دې ټول باندې او موږ به یو کنیکشن اسټابلیش کوو د دې نیټ کیټ په تھرو باندې او بیا موږ فایل چې کوم دی هغه موږ په دې نیټ کیټ په تھرو باندې چې دی او اس باکس سره اړو دا تاسو ډاونلوډ کولی په خپل هم شي ځان راغولی شي په خپل حساب کتاب باندې. دا ډېر زیات آسان راغېږي دومره مطلب دی چې په دې باندې دومره ټایم نه لګي. لږ پر یوټیوب ویډیوګان بس یو څه وګورئ بس یو ګنه میک اټ. موږ به شروع کوو ان سی د به اوس رن کېږي. مین پورټ چې کوم دی هغه موږ کولا غواړو چې هغه راشي پورټ 80 او پورټ 53 چې کوم دی هغه د ډي ان اس لپاره دی ډومین نیم سیسټم او زموږ سره پورټ 80 چې کوم دی هغه ایچ ټي ټي پي دی. پورټ 43 چې کوم دی هغه سکیور دی خو موږ سکیور نشو کولی ښه نو موږ به دغه دوه پورټ ته خیال کوو. اوس زموږ سره یو کولاو شو یعنې پورټ 80 زموږ سره اوس کولاو شو موږ به هغې پورې صبر وکړو چې پورټ 53 هم زموږ سره کولاو شي. دا اوس یو کنیکشن چې کوم دی هغه اسټابلیش کوي بیک اینډ په تھرو باندې. نیټ کیټ دی یو ټاپ ټول دی. دې په تھرو باندې ډېر شی هر څه کېږي. فایلونه خلک ټرانسفر کوي او ډېر هر څه کولی شي. نیټورک انجینران چې کوم دي هغو ته به د دې نوره هم پته وي. زموږ سره 450 کولاو شو که نه دی 453 سوري یعنې ډومین هغه هم زموږ سره کولاو شو. اوس مونږ صبر وکړو څومره پوهېږي دا کنیکشن په خپله باندې بند شي. نو زه به دا ویډیو ورته چې دا اوږدېږي نور نو ها نه زموږ سره کنیکشن چې کوم دی سکینینګ پرېښودو. نو اوس به هېڅ کار وکړو مونږ د دې نه بعد به اوس مونږ لاړ شو. زموږ سره ګوره دغه تاسو مونږ ښولي وو که نه چې دوه پورټونه مونږ کولاو کړو کوم دی هره 80 دا 53 دلته او بل 80 له پاسه 480 right there they both open okay. نو اوس د دې نه بعد به مونږ هېڅ کار وکړو مونږ به لاړ شو اوپن سورس ته. اوپن سورس کې دننه به مونږ دلته دا رې چې پته لګي مونږ به دلته ولیکو بایجانه سودو دا هم لینکس خونه کې باکس دی بس هغې osboxes.org مونږ سره دلته کنیکشن چې دی دا به کولاو شي. ها اوس مونږ اسټابلیشمنټ وکړو نیټورک کنیکشن list 53 مونږ سره دی دلته کولاو شو. اوس نور څه نه راځي مونږ به اوس لاړ شو واپس سو کالي لینکس ته. کالي لینکس اوس مونږ رالو کالي لینکس کې دننه راشي NC 192.168.0.3 ډومین باندې. اوس که خیال وکړئ زموږ سره دلته ګوره ښه مونږ به راشي هیلو
نو دی به دلته را پیدا شي ځکه زموږ سره الرېډي کنیکشن چې کوم دی هغه اسټابلیش شو. نو زه به دا انټر ووایم هلته راغی نه دې سیټ ته بس دواړه دلته ښکاري. موږ اوس دلته وکړو چې CyberPashto courses یی وړي زموږ سره رزالټ راغی CyberPashto free courses دا موږ دلته ولیکل. اوس زموږ سره ګوره دا هلو ورلډ موږ هر څه وکړو. اوس به موږ لاړ شو اوپن باکس ته به راشو دلته او دا موږ کنټرول سی ووهل کنټرول سی موږ دلته ووهو موږ به واپس بیا ولیکو دلته چې NCL53 test file اوس موږ دلته راشو دې ته nano test was that nano test file دی وینډو کولاو شو دی په ترو باندې به اوس موږ فایل چې کوم دی هغه موږ یا فایل میسیج سره مونږ شي تاسو کنورټ کولی شئ په دې په ترو باندې کولی شئ. خو انیویز زه به داسې کار وکړم اوس دلته چې زه به پکې ولیکم چې this is my test transfer file دلته ما انټر ووهم control over already نو زموږ سره دلته ګوره د سلیکټ شو نو زه به اوس انټر ووهم کنټرول ایکس لاړم واپس اوس به دلته راشم هلته به اوس ولیکم چې W 192.168.03.53 portal test file زموږ سره چې کوم دی هغه یو موږ به نه وشو صحیح شو موږ دلته چې اوس کوم دی موږ به راشو LS کوو زموږ سره LS بس خیال کړه موږ هلته لیکلی وو که نه وختي چې this is my test transfer file په هغه ټایم کې چې تاسو کله فایل هغې ته اپلوډ کړو هغه به هم تاسو دلته راشي هغه تاسو بیا په لوکل یا ډیسکټاپ یا په ډاکومنټ څه ډاونلوډ کې څه ځای کې تاسو وایي هغې کې تاسو بیا سیو کولی شئ. صحیح ده نو دا ډېر اسان کار دی د هغې په دې یو ایزي غوندې کې سټپ دی چې څنګه به بیک ډور کې اوس دا یو وینډو ده هغه سرور دی که هغه هر شی دی هغې ته به دې نیټ کیټ په ترو باندې د کالي لینکس نه هغه باکس چې کوم دی دې نه دې ته اکسس کېږي او دا کمیونیکیشن د یو بل سره اسټبلیش کوي او فایلونه دي که هر څه دي یا کوي ښه. اوس ملیشس کسان چې کوم دي هغه دغه شانتې کمیونیکیشن بلډ کړي ته کمپیوټرو د ویکټم کمپیوټرو په باره کې په ترو باندې او هغه چې دی نو هغه ویکټم کمپیوټر چې کوم دی هغه مطلب دا چې بیا ډیسټروی کوي هغې ته ټروجن دي که هر نمونه انفارمیشن چې کوم دي هغه دې ته کوي یا څه ډیټا چې د هغه ایکسفلټریټ کوي دې ځکه چې د هغې انټروژن هغه شوی نو د هغې په ترو باندې ډیټا چې کوم ده هغه ټوله وباسي بهر ته. نو زه امید کوم چې تاسو پوه شوئ چې بیک ډور چې کوم دی هغه څنګه رغېږي او هغه کمیونیکیشن به دواړه څنګه کوي د سرور نه او د باکس نه. دې ته ځینې په ټیکنالوژي ورلډ کې دې ته باکس ویلی کېږي څوک د سوی څوک د سوی خیر خو څوک د سروري وایي څوک د باکس وایي او in video as well in backdoor tool چې دا هم دی. زه امید کوم چې تاسو د دې باندې لوګوټي ډېر پوه شوئ او که نه یې بایجانه نو لوګوټي هسې دا ټول وګورئ د ټول سره لوګوټي خپل خبره وایي پلی د ګیم دی نو هغه به دا چې تاسو به لوګوټي هغه انډرسټینډینګ به ورسره نور هم پیدا شي چې یار نیټ کیټ چې دا څه شی دی. الله پامان.